السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د ملګري کمنټ کړی دی سرجي زه چې کله اوده شم نو زه غاښ چیچم، بیا چې کله رایښ شم نو بیا ډېر خفه یم. پلیز په دې یو ویډیو جوړه کړئ. دا سیده دې ته موږ بروزم ویلی شو. بروزم زموږ سره هغه کنډیشن دی چې په کومه کې موږ یا په یخه باندې چې غاښونه چیچو نو هغې ته یوه بروزم ویلی شو، چې کله سلیپ بروزم هغې ته ویلی شو چې په کوم کې موږ اوده یو په اودو کې موږ غاښونه چیچو. د دې شاته بلا شی وجې دي. یو زموږ سره په دې کې سټرس او انزایټي راځي. چې کله موږ په سټرس یا په انزایټي کې یو په هغې کې موږ د غاښونو چیچل خصوصي توګه چې کوم د شپې ټایم دی یا خوب دی په هغې کې. په سیکنډ نمبر زموږ سره سلیپ اپنیا یا هغه تکلیف چې په کوم کې موږ له خوب نه راځي، د هغې د وجې نه هم دا تکلیف موږ ته راتلی شي، د هغې په وجه باندې موږ ته کېدلی شي داسې د کیفین او الکوهل په استعمال باندې چې د هغې د وجې نه زموږ مسلز اکټیویټي د شپې په ټایم کې په خوب کې سیوا کېږي، د هغې د وجې نه موږ دغه د غاښونو چیچل په خوب کې کولی شو. میډیکیشن ځینې میډیسن داسې دي چې انټي ډپریسنټ بعضې میډیسن یا د اې ډي ایچ ډي لپاره چې کوم میډیسن استعمالیږي د هغې د وجې نه هم دغه د غاښونو چیچل راتلی شي. ډېر ماشومان داسې وي چې هغې غاښونه د شپې چیچي یا د ورځې چیچي یا د اې ډي ایچ ډي لپاره کومې دوایي نه میلاویږي، د هغې د وجې نه هم غاښونه چیچل کوي ماشومان. په نیورولوجیکل ډیزارډر کې زموږ سره چې کوم پارکنسن سنډروم دی په هغې کې هم مریضانو ته دغه تکلیف راځي او دغه چې کوم غاښونو چیچل دي دا پکې کوي. د دې لپاره ټریټمنټ یا د دې لپاره چې کوم منیجمنټ کولی کېږي، نو په ټریټمنټ کې ټول نه مخکې خبره خو دا چې سټرس یا انزایټي د هغې منیجمنټ کول پکار دی چې د هغې علاج وشي او کنټرول شي. میډیټیشن کول پکار دی. کوشش دا پکار دی چې ماښام کله موږ سمولو د هغې نه مخکې لږ واک ایکسرسایز موږ وکړو، دا ډېر زیات بهتره دی. که د میډیسن طرف ته راځو نو میډیسن په هر مریض ته انډیویجول مختلف کیدی شي، نو ښه خبره دا ده چې د دې لپاره چې کوم کاز دی هغه کاز روټ کاز معلومول او د هغې علاج کول دي، انشاءالله تاسو ته ورته پیدا وشي. دعاګانو کې یاد ساتئ. د الله په امان.